نو خبره داسې و سلمان چې زمونږ یو ملګری امین نوم یې امین مونږ به ورته امینې ویو امینې چې بس چرته چوران کار وکړو نو وایي به خدای دې داسې ګیر کړه لکه امینې چې ګیر شوې وو نو میاشت کار راسره وکړو یاره میاشت بعد مې ته تپوس وکړم امینې دا راته ووایه چې تا چا ته ولې وایې چې یاره خدای دې داسې ګیر کړه لکه امینې چې ګیر شوې وو وایي نه وایم درته یاره مې ماته به وایې نه نه وایم درته بار خل سړی مې ډېر تنګ کړو ما ته ویچې یاره داسې کار زمونږ کلي کښې یو کس مرسلین نوم و چارسلي وو که نه یغره د لسو بجو کښې اواز وکړو چې یاره امینې ځای چې زه داسې چاکر ولګوو ما چې صحیح ده کور نه راووتم لړه مو سره چاکر م ولګو په پوله کېناستو تماچه را ویست وې سپلو کښې کېښوله او دې دوران کښې یاره بس وې خبرې کولې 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 بس مرسلین ټیز واچوو وې دې ټیز یې واچوو اکدم یې تماچه را وځه بوړې کښې ووایې ما یې که ځان دي په ما یې را واړولې په ما یې را واړولې ما ته ویل چې امینې اچوږې نه لاړې وې ما ورته ویل چې ما دې خوران وي که چا ته م ویم هېڅ چا ته م نه ویم خو لکه خدای تعالی مسلمانه لکه اوس دا څه کې هغه ویل چې ما دې ادم علیه السلام وی ما دې هغه وویل چې تا هر څه ووایه خو پرېدم دی نه یو ښځه طلاقې هم نه دی پرېدم تیز باش دی یو ګېنټه دوه پکښې تېر شو ما ورته ویل چې ما له نه را ځي ویل چې سبا خو به در شي که نه کېنولې م کېنولې م مازدیګري کښې مې د ښځې رنګ راغې ما ته ویل چې څوک دي ما چې ښځې مې را پسې د کور نه رنګ وکړو ویل چې اوچت یې کړو اوچت مې کړو دوه خبرې ورسره وکړو چې اوچت مې کړو ښځې ته مې ویل چې ښځې ختمي نه کوه چې خدای ټیز را ولېږي نه وژنې مې مرسلین هغه یاره سلمان هم بس وایي چې د ماښام ته ټیم غریب شو نو داسې وړوکې غونده مې ورته واچوو وایي ما ته یې ویل چې دا نه زما د هغې په شان ټیز واچوې ما چې دا څه پې غویم وویل یار ماسپوتن کښې مې ورته بیا ښه غټ واچوو الله وایي رحم وکړو ښه غټ مې ورته واچو بس بیا راته ویل چې راپنجه شه اشناګوله ډرا شوه پوه شوې بس یې بیا پرېښودم.